السلام علیکم یہ یوٹیوب چینل کورٹیکل ان صالح خانہ دی ٹیم بنی میا شو سر درولو ملګرو سات ودرې کسون دی مخکې روان دی
جايما زبطا مينم بزر كور كيت ساتم بولي تا بخبلوم بولي تا بخبلوم بولي Thank you.
وداتش مست مست پټول لار ګرځما هر یو غم بدر نلری کم شله بدر پسند کم هر یو غم بدر نلری کم خوشاله بدر پسند کم سبت او رمي بدر کم چې دنیا بشي غماس قسم بشرشي بالنسي بزور وركم سبتو امين اتركم جي دنيا السلام علیکم مشیرونو نن مو ډیر خوښ تا چې کار ولګولل په خدای کې نو کو پوښې غرپل لاړو یورونو دوستانو سا ډیر زبردست خواندې وکړو ولتی او بای زیسې مې ویلارې ما پوښې چې دغه ځای کې ور دیدل او بس بیا په پاته نه لګی چې کله داس ها او دغه دغه اینی دغه دغه خپل ولا داخله کوم دې چې ویلارې وا خبره ده دوه وای وا خبره ده او خرسه چې کوټلې نه سي هغه ځای ده او سو بس مشومه ده و دمه خوان دی او کنا چې خا سکون سره پوش دی کنا داسې خوستا پاک دی اینو رولو بمو بمو چاپ کی هر سمو وکو دیره مزای او کنا په خدای کې نو که داسې خیلا دنه وزي چې ته وایې چې باس ته پوش په دې ځای کې صحیح او بس په مخه مو شه سلام علیکم و علیکم سلام زه داسې د ورور ته د کاند چوپ کومه او را ساده چې ورور ورور مش پسی زاو سوز یا یا کیتا لوڑ وی رتا ولا ولا ها ها لوڑ وی کاوی دے کی نوستی ہا ائی کر نوستی نوستی ددر بونی رول ما مطلب ہے بونی رتا سوال ہا صحیح دا چکار یو ول خو بوئی پنه شو بوئی نہ شو کی کیتا لوڑ دای دے کور دے
كم زيو؟ ها؟ لا أبا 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 كلون دينو غرزي تلاك أنا. هم. فعلتو. ديزي كنا. هم. ديزي كي. ديزي زالي زالي يا إيشي كني دلتا غرزي تلاو. بس لكن هذا هو المكان الذي يجعل هذا المكان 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 يجعل دم لي مولنا فكي فاتي شوي دي اسين تكي دم فيزي دا دو زي فكي دي دا دو هو دو كورا چوك تكي سي هو فخو فخو فكي اسي دولي جسترا و موز بو فكي ويا چوما تكي نوستو ها ملگري ملگري چي تلو بو كنا هو گو دا اسي گو دا دوکان دا دي رسترا دا ها اي کنشانو ملا ديبلا شهيرا تسك